څوونکی وای د افغان طالبانو په وخت کې د راتلو وروسته پاکستان تمه لرله چې د افغانستان د نورو جمهوري حکومتونو په نسبت به د دوی سره اړیکې سمې شي. د پاکستان د هغه وخت وزیر اعظم عمران خان د افغان طالبانو د کابل په زور نیولو یو ورځ پس ویلو هغوی یعنی طالبانو په افغانستان کې د غلامۍ زنځیرونه مات کړل. دې ترڅنګ په پاکستان هم وخت په وخت تورونه لګېدل چې افغان طالبانو ته یې پټ ځایونه ورکړي او د نیټو ځواکونو خلاف د پاکستان خاوره کاری. پاکستان به په تواتر سره دغه تورونه ردول. د خبر پښتونخوا د داخله چارو پخوانی سیکرټري اختر علي شاه دی وته ویل پاکستان په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو په اړه خوشبینه و، خو ښکاري چې هغه خوشبینه یې پوره نشي. ځکه چې کوم اعداد او شمار دی د دهشتګردۍ آج ته 2021 سره یو وشتمه سره 2019 سره چې کله داغه تجزیه کې نوعی کې ډیر زیات اضافه شوه، تقریبا 52-54% یادی کی. نو زب داوی ما چې هغه خوشبینی وای وا هغه شانتی چې کب مو غختو آشانو نشو. په افغانستان کې د طالبانو په زور واک کې دراتلو وروسته په پاکستان کې چې د ترهګرۍ کومه پیښه وشي اکثر لای پاکستان دا وکړي چې دا بریدونه د افغانستان په خاوره پلان شوي وو، کومه چې د دوحې د تړون خلاف ورزي ده. افغان طالبان دغه خبره ردی او پاکستانی طالبان چې دغه سي زیاتره پیښو ذمہواري مني دا وکړي چې دا بریدونه هم د پاکستان د خاورې نه ترسره کوي. سیلونکو خبريال ابتهار پردوس ویل د تیرو وختونو په مقابله کې په اول ځل لیدل شوی چې د تورخم لاره د پاکستان په ځای په دې وروستیو کې د افغان طالبانو لخوا تړل شوی. دغه سي په پوله هم وخت په وخت د شخړو خبرونه مخې ته راځي او په افغانستان کې د داعش لخوا د پاکستان د سفارت په غړي د برید او د ټي ټي پي په افغانستان کې د موجودګۍ شان مسلو د دوانو هیوادونو ترمنځ بد اعتمادي زیاته کړې ده. ورځ په ورځ باندې کوم اټیکس کیږي او دغه کلیم چې د راځي او پاکستانی لیډرشپ چې افغانستان ته تللی وو نو هغه ورته کلیرلی ویلي دي چې د ٹی ٹی پی ٹاپ لیڈرشپ چې د کابل ته ځي راځي او باقاعده انټیلیجنس ورته ښودلی وو چې زموږ سره دا ثبوتونه چې دی هغه موجود دي چې دلته ځي راځي. نو دې کې چې دی زما په خاطر د ٹرسٹ چې دی ډېر لوی چې دی هغه فقدان نه. څېړونکي وایي تر څو چې افغانستان کې ٹی ٹی پی موجود وي او پاکستان کې د ترهګرۍ پیښې کیږي او همدغه شان په افغانستان کې داعش ډله بریدونه کوي د دوه هیوادونو اړیکې به توجیه نه وي.